Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. The software mung jokle LMS hospital management system. Lama was kul exer zarwi no mazrat wala hansa kachi da bari ba bari rog di. Ha. The software ke mung yo so option work kule di. Fura detail sara zata us talag explain koma. The LMS yo software di. Padhe ke bachi kam deno the patient entry bump ki the patient test entry bump ki result bump ki the doctor شیئر چې کم دینو هغه هم دې کېږي او رپورټ د ډیلی بیسس سره یا د منتھلی بیسس سره په دې کې به رپورټ هم جوړیږي چې څومره ټیسټونه موږ نن وکړو څومره ټیسټونه موږ په دې میاشت کې وکړو د هغې پوره یو سلپ به جنریټ کیږي پوره ډیټیل به په دې کې وښولی شي صحیح شو ښه دا موږ یو هغه کولاو کړو بیسک نه موږ شروع کوو لیب کنفیګریشن کنفیګریشن کې به کیږي سو دې کې به موږ ټیسټ ایډ کوو او د هغې چې کم دغه وي ټایپ سوی نو هغه به موږ په دې کې ایډ کوو اس پرس کدی کہ ما یو زر زر یو ایٹ کو چم ٹیم نے ویسٹ کی گیزو کبیڑی اوڑے روک دی گی بیا دا یو دیلا ما یو کوڈ نمبر ور کو دا ما ٹیس یو ڈسکرپشن واسط دا غی ریٹ ما ور کو رپورٹ ما یو گھنٹا واسط روٹین کیٹیگریز ما روٹین واسط دا غینا علاوہ سیمپل ریکوائر 2 سی سی دی رپورٹ ٹائپ دا ما دے کے انٹر کو دا غینا علاوہ دا غلان دے چ دا ور سر رازی دا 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 دیز نیٹ کی گی دا ٹائپ چ کم دینو دا وینی پارٹیکولر ٹائپ دیز ایبل ٹائپ انٹر انٹر کلی شی پارٹیکولر ٹائپ چکم دین دا ایچ سی ٹی دا یو ما ٹائپ اگست دا غنا علاوہ یونٹ چکم دین پرسنٹیج شو یا یونٹ چکم دین ار سر ات لیش کنا پرس ک 10 یو ایل شو دا یو یونٹ شو میل رینج چکم دین پور 11 فور فی میل رینج چکم دین دا دل تا فی میل رینج دل دل سنگ فلش شین دا بدل تا انٹر کی دا بٹس کے انٹر کی صحیح شو دا دے ٹائپس دی کنفیگریشن کی بدا کی بیا یو پیشنٹ تے دویم مونږ راځو د دې ریټونو هم چینج کیږي لیف ریټ لیس کې کوم دین ته یو بدل تر ما یو ټیس 8 کو بیا دا غي سبل ریټ چینج کولې شي نو دا لیس نه کیږي لیف ریټ لیس خو یو امپورټنت تر راځو چې سو اپشن دا ډېر امپورټنت دی زه کبي ویډیو ډېر اوګ دیږي نو دې بس راځو پیشنټ رجسٹریشن ته دې کې بچ کوم دین نو پیشنټ رجسٹریشن بکیږي چې پیشنټ بس څنګه رجسٹر کیږي دې کې فرض کوم دلته واغستو دیکھیں ماں لڑی ہو دا دے پیشنٹ چی کم دینے دا کڑے دا خیر زتا اس تا مہام خیم پرس کے ماں واس دے پیشنٹ راگے دا خان نوم دے دا فلار نوم گل لے پرس کا سی او ڈیمی او میل شو صحیح شو اے چی کم دینے دا آگا چی کم دینے 30 سال شو دا یو موبائل نمبر شو موبائل نمبر او دا آگے نے علاوہ دا ایم آر کوڈ چی کم دینے با آٹومیٹک جنریٹ کی صحیح شو دا آگے نے علاوہ بلیڈ گروپ دا اپشن کی دی دا کو تاسو ورکوین خو خبره کو نو ورکوین دا دو ډیر امپورټنت دی دا لازم ان فقار وي دا غنه علاوه دا لاندې اپشن دی سیو دی سیو باندې چې کلک کې نو دا با ډو یو وانټ رجسٹریشن یس آی وانټ نو غنه علاوه به دې ځای کې یو پیشنټ رجسٹر شي دلته کې برا شي نا جنریټ کیږي دا راغی ایم آر 8 ایم آر نمبر تاسو ته اٹومیټک جنریټ کیږي دا دلته جنریټ شو او د خان نوم دی دارالو اس دل امونگ دل رجسٹریشن ہو مونگ کو پیشنٹ مونگ رجسٹر کو اس دل امونگ یو ٹیسٹنو لیکلی ڈاکٹر سے وہ نو دے پیشنٹ ام امونگ یو خاص ٹیسٹنو ورکو آگا چی کم دن لیب ٹیسٹ مونگا انٹر کو دو ایل ایم ایس نا دیز اکی بوس ماتا اوپن شی اگل امونگ پارٹیکولر چی کم دا آگا چی کم ٹیسٹنو نا دی فرس کدا زی کہ اس پیشنٹ آگا را ایم آر نمبر نال ته چې اٹومیټک جنریټ کړو یا هغه به په کار به مونږ لا چې مونږ دلته نور کو یاد ساتو کو پیشنټ ډیر وي اوس ایم آر نمبر تراغه دا ما دلته نور کو ایم آر 8 راغه هغه پیشنټ هغه ما تراغه چې راته د توخ ګل خان ګل خان نومو او پلان نومو ګل او تی سی اور دا ډیټیل ما تراغه اوس د یو ډاکټر لیکل چې راته سی بی سی ټیسټ وکړه دا ټول ټیسټونه ټیسټونه نه ماساج کو سی بی سی ماساج کو دلته مې ور کو ټیسټ نه مې ور کو دا غي کوډ ما ته دا دی راغې ډاکټر سوک ته ډاکټر پرس کما سیلف ور کو یو خال ریزلټ دی او ریټ کم دی نو 500 ری ما دلته نه 8 کو چې دلته ما 8 کو بل ټیسټ هم تاسو 8 کولی شي دا غي نه علاوه دلته غا فایم پیمنٹ راغې چې سومره دی ریسیوډ پیمنٹ ما اوس دلته 300 روپیا مال د نواغ استي او ډیسکاونټ ور سره 5% کوم دي تاسو ډیسکاونټ هم لاګو شو صحیح شو دا غنه علاوه چې تاسو سیو باندې کلک کینو دا یو سلیپ جنریټ کی هغه یو د فیشن سلیپ یو د هاسپټل سلیپ وی یو با هاسپټل ته پاتې شي یو بچ کم دینو فیشن لاور کول شي دوه سلیپونو بدا جنریټ کی دا تاسو وینئ دا سلیپ جنریټ کی
دا آفیس کافی جنریٹ کلا اس پا دا پیشن کافی جنریٹ گئی دا پیشن کافی شو دا با یو پیشن کافی دیکھ با دا ڈیٹیل وی چیارا ستا ایمار نمبر دا دے او دا دی نم دے یو ڈیٹیل ٹول شو صحیح شو او دا غینا علاوہ چی کم نینو ٹیسٹ شو دا یو ٹیسٹ و منگوا چو دا غا سی بی سی بلڈ دا یو ٹیسٹ و او دا غی چار چی کم نینو فانس شو 25% ورسا منگ ڈسکاونٹ کو او دا دم رب دا غفاتی دی او دا بیلنس یو سو 175 چی کم نینو دا ریکوائرڈ دی صحیح شو دا 300 روپے دا لڈی ور کڑے باقی اگا مالتا انٹر کڑے صحیح شو دا دا فیشن کافی شو دا دے بارے ہوتے لیکلی دا با پیشن لور کوجی شید آگے نے علاوہ دا بل آفیس کافی شو دا با آفیس کے جمع کی مطلب ہاسپیٹل کافی شو تو دا بائی ریکارٹ پاتے چی ارد ان دور دور ٹیسٹ نو شو دا آگے دا کافی آنی با ہاسپیٹل کی پرتی دی دا دا دے دا فار دا با ہاسپیٹل کافی شوی دا دو کافی آنی شوی دا آگے نے علاوہ دا خوشو اس مونگ فیشن تا اس مونگ ریزرٹ والکور والو دا ایل ایم ایس پانیزل دا کلک کے انٹر ریزرٹ انٹر ریزلٹ مونږ ورکو دلته کې اوس مونږ سره راغلی دی دا ایم آر 8 چې کوم دی اټومیټک نمبر چې کوم جنریټ شو دا هغه چې کوم دی نو دا خان دی د پلان نوم دا دی راغلی دلته کې او دلته نه تاسو سرچ کولی شئ که فیشن ډېر وي د هغه لیب نمبر چې کوم دی نو مونږ دلته نه دا اټومیټک جنریټ کیږي دا مونږ ورکولی شو مونږ په دې باندې فیشن کرتی شو د هغې نه علاوه چې کوم دی نو د هغه نیم هم دلته نه مونږ کتی شو اوس فرض کې دا یو کس دی او مونږ آلریډي دا هغه ټیسټ انټر کو اس دل تنزا آغا گورا ما او آغا لزا یا ریزرٹ تیار ہو ما صحیح شد دا آغا ڈیٹیل ما تر آغا فیشن نیم چی کم دینو خان دی 30 سالو دی او دا ایم آر نمبر دا دی راغ دا یو کس ما تر آغا دا مونگ آلیڈی مونگ پا کنفیگریشن کی دا ور کردو چی دا با ٹیسٹ وی دا با میل رینج وی او دا ہو مونگ آلیڈی میل دی نو دا میل رینج مونگ تر آغا یونٹ چی کم دینو آلیڈی مونگ کنفیگریشن کی یونٹ ور کردو وی چی دا با دا یونٹ وی اس دل تا مونگ ریزرٹ ورکو اس ریزرٹ فرس کرے در آگے چار راگے دا دی دا دی مونگ سر راگے چھے راگے دا دی مونگ سر راگے 10% راگے دا دی مونگ سر راگے 5% دا سو ورکوم سنو ورکوم چھے بس بیا ویڈیو ڈی رو دی گی دا سو ما ورکو دا دی چھے کم دینا دا ریزرٹ راگے دا در دا ریزرٹ تی صحیح شو دا گی نا علاوہ زدل تا پو سیو بانے او آٹو فرینٹو یو اوڑ کی فرینٹ چھے کم دینا دا زه دلته نه دا کلیک نه شو خیر زه داسې یو کوم دا کلیک شو دلته نه زه دا اپډیټ یو سبل سوم راغلی دا اوس آلریډي ما اپډیټ کو سیو شوی دی دا ما اپډیټ کو دا فیشن دی دا ریکارډ ما اپډیټ کو صحیح شو دا دغه معمولی مسله به ګراله دا وینې تاسو دا دې یو سلپ جنریټ کو او ریکارډ جنریټ کو چې دا فیشن نیم بهان وی یو سبل سر ډیټیل ټول راړ او دا غي ریزلټ دلته راغی دا ریزلټ دی دا 4-6-4 ما چل دا ایڈیټنګ بګی کو دا ریزلټ دی هغه یونټی دی چې کوم الریډی هغه بای ډیفالت راغلی نارمل رینج چې کوم دی نو دا دی درې دی نارمل رینج دی دا الریډی مونږ الریډی ډیفاین کړی دی وته دا دا فیشن ریزلٹ راغی موږ سره صحیح شو نو بس دا فیشن بلاسٹ چې کوم دی ریزلٹ وو بس دا به کنټرول چې کوم پرنټر دی بای باندې وہ پرنٹ کړی شي بس دا ریزلٹ دی تھینک یو سو مچ